چې راتلی راتلی په زړه کې مې پرهر شوې، ژوند لاړې د برداشت مې بهر شوې. چې راتلی راتلی په زړه کې مې پرهر شوې، ژوند لاړې د برداشت مې بهر شوې. هغه نه یم چې د ګام سره ګام اخلم، هغه نه یم چې د ګام سره ګام اخلم. وخت نور د اوړی نشم را په سر شوې، دمه هسکا حوصله له استرابا. د موسم هر یو پړاو کې سنگرش وي، دمه هسکا حوصله له استرابا. د موسم هر یو پړاو کې سنگرش وي. لکمات آینه بنگلی بنگلی شوي، لکمات آینه بنگلی بنگلی شوي. زړه د چا د لاسه پریوتی کر ور شوي. زپوڑان دی ورانورستو خاپونا. شیرشا لاری د تگواڑ د خطر شوی. او بل شیر د چی ستا پراتلو د خوشالی نمی بیگا اجڑل. گران اشنا پا چغو چغو باندی ما اجڑل. ستا پر اتلو د خوشالۍ نه مې بیګا اجړل. ګران اشنا په چغو چغو باندې ما اجړل. ما دې د مینې راز د زړه په درد کې پټ ساتلو، ما دې د مینې راز د زړه په درد کې پټ ساتلو. چې په مرض مې پوه نه شو مسیحا اجړل. ما په اختر د خپل غریب پلار نه پیسې وغوښتې، ما په اختر د خپل غریب پلار نه پیسې وغوښتې. نو زی په دواړه مخه خپل کړم بابا اجړل. ما چې جړلې تا زما په جړا اون جړل، ما چې جړلې تا زما په جړا اون جړل. پتا پسې زما په حال ټولی دنیا اجړل. لامې په زړو تصویر ستا د غریو نیول سترګو، لامې په زړو تصویر ستا د غریو نیول سترګو. زه چې راتلم په ټوله لاره مې اشنا اجړل. شورا تمخ کی مجبوری دی او بیوس انسان، شورا تمخ کی مجبوری دی او بیوس انسان. چې د واده په ورځ په سره ډولۍ کې تا اجړل. د ماشومتوب ورځې مې یادې په ځوانۍ کې شولې، د ماشومتوب ورځې مې یادې په ځوانۍ کې شولې. زه د همزولو شرمیدم ما په سحرا اجړل. چې د پتلو کې غاړه راکړه او روانه شولې، لکه ماشوم مې په سلګو سلګو بیا بیا اجړل. لکه ماشوم مې په سلګو سلګو بیا بیا اجړل.